پښتنو سر لخر د لخر نه مو د کار غړي کمیږي یو یو سه احساسات تی سه پیغام بور کوي بیگانه واقعا اوسانی ها بے شک چې زموږ د ټولو لپاره یو ډیر لوی غم دی یو ډیر لوی اسانی ها ده او دې سانحې تش د شهید هارون بلور خاندان او کور متاثر کړی نه دی دې سانحې تش عوامی نیشنل پارٹی متاثر کړی نه ده بلکې نن ټول پښتون قوم غمزده دی او په دې غم کې د موږ سره او د حاجي غلام احمد بلور د کور سره شریک شامل دی پورا قوم یو ډیره زیاته افسوسناک واقعا او بیا په داسې وخت دا واقعا پیښیږي چې انتخاباتو ته کم و پیش دوه هفتې وخت پاتې دی او ظاهره خبره دا ده چې هدف د شهید هارون بلور نو هدف ANP وه هدف د پښتنو د نمائنده تحریکو او هدف د ولس هغه مینه او هغه مرسته وه چې کوم په دې انتخاباتو کې په ټوله پښتونخوا کې ډېره واضحه ښکارېدله د عوامي نیشنل پارټۍ مرګرو و مشرانو ځوانانو او میندو او خویندو په ټولې صوبه کې په ټوله پښتونخوا کې هلې ځلې شروع کړې وې او په هر ځای کې ورځ تر ورځه په دې کې تیزی راتله هم د شمولیتونو په شکل کې هم د رابطو په شکل کې او هم د لویو او د وړو جلسو په شکل کې ظاهره خبره دا ده چې دا یو ځلې بیا کوشش کیږي چې ANP د سیاسي میدان نه بار کړی شي یو ځلې دا بیا کوشش کیږي چې د ANP په ځای نورو خلکو لا دا موقع ورکړی شي چې هغوی په دې صوبې باندې مسلط کړی شي دا د ریاست او د حکومت د ادارو ناکامي ده دا د هغوی غفلت دی او دا د هغوی کوتاهي ده دې سره د دې ټول الیکشن په عمل باندې ډېر سوالونه راپورته کیږي او ظاهره خبره دا ده چې په دې ملک کې کوم نور واقعات روان دي موږ که هغه واقعاتو ته وګورو چې کومې عدالتي فیصلې وشوې موږ که د بعضې تحقیقاتو په حواله باندې چې کوم اوس د الیکشن په مرحله او په موقع شروع شي د بعضې سیاسي ګوندونو خلاف او موږ که پرونی واقعیت وګورو داسې ښکاري چې یو کوشش دا دی چې په دې ملک باندې یو مخصوص سوچ مسلط کړی شي او هغه نور ټول جمهوري قوتونه چې کوم په حقیقت کې په ولسو کې خپلې بنیاد لري او د ولس نمایندګي کوي چې هغوی محرومه کړي د دې ملک د خدمت کولو نه نننۍ چې کوم پیغام د تحریک طالبان د طرفه جاری شوی دی هغه د دې خبرې یو بل واضح ثبوت دی هغې کې چې کومې دعوې هغوی کړی دی ډېرې غلطې او ډېرې بې بنیادې الزام دا لګی چې ANP د اسلام خلاف ده عجیبه انصاف دی یو مسلمان ته کافر وې یو پخې کې دی والے سړی ته اسلام نه خارج ہے او بیا دام وې خلکو ته دا وې دمکی ورکې چې د ANP نه او د ANP د هلو زرو نه ځان جدا او لرې ساتي بیا خو پکار دا دی چې خبره لګه نور هم صفه وکړي پکار دی چې بیا دا ووایي چې ANP له ووټ به ورکوي او هغه خلکو له ووټ ورکوي چې کوم خلک زموږ د دفترو کلاولو خبره کوي هغه خلکو له ووټ ورکوي چې کوم خلک موږ له دېرش کروڑ روپۍ چندې راکوي بیا خو پکار دی چې صفا خبره وکړي چې د نوټول سیاسي پارټو له ووټ مه ورکوي او یو پارټي د هغې له ووټ ورکوي او دغه پارټي کامیابه کړي دا د دهشتګردو له طرفه نن یو واضحه پیغام دی نو ظاهره خبره ده چې موږ د هر څه ته ګورو نو اټله فیصله دا ده چې هر څه کوو خو په میدان کې به یو د پارټۍ ټولو کارکنانو ته خیرخواو ته به مې همدغه خواست او درخواستي چې موږ ذمهوار ملګري او مشران خو به دلته کې ظاهره خبره دا ده چې د درېمې پورې موجود وي
خود پارٹی مرګری د خپل انفرادي رابطه او هلې زلې جاری ساتي د درې مینه پس به ان شاء الله منګم په یو مخصوص انداز خپل هلې زلې شروع کوو دوباره که خیری او دا چاله موقع نه ورکو چې موږ چاته میدان خالی پریدو خاص کر هغه قوتونو ته چې کوم قوتونو د لاسه د پښتنو وینه توی شوی ده هغه قوتونو د لاسه چې کوم قوتونو د لاسه پښتنو ډېرې سختۍ برداشت کړي دي او هغه قوتونو ته میدان پریدو چې کوم قوتونو په پښتنو ډېر لوی ظلمونه کړي دي موږ دغې خاورې بچي یو اوس دا جنگ زموږ دپاره د الیکشن جنگ پاتې نه شو اوس دا جنگ زموږ دپاره د وطن د خاورې او د قوم د بقا جنگ دی موږ به د ووټ دپاره میدان ته نه روځو تش موږ به اوس د خپل وطن او د خپلې خاورې د بقا دپاره میدان ته روځو او 15 تاریخ پورې به انشاءالله خپلې هلې ځلې جاری ساتو او د الیکشن نه پس هم ظاهره خبره چې یو سیاسي جماعت یو خپل حرکت به جاری ساتو کومه دړکه چې ورکړی شو ستاسو نوم پکې هم شامل و زما دپاره دړکې څه نوې خبره نه ده بحیثیت د مسلمان دا زموږ د ټولو عقیده ده چې یو ورځ مقرر ده زموږ دپاره چې کوم ورځ کومه ګړۍ او کوم وخت زما دپاره مقرر دی هغه څوک بدلولی نشي احتیاط لازم دی مناسب احتیاط ټولو له پکار دی خو د دې دړکو او د دې کو په جمانی مونږ میدان باندې پریدو موږ به خپلې هلې ځلې جاری ساتو دا سره تړلې خبرې دي دا ازمایشونه او بل زمونږ خو سیاسي وراثت داسې دی چې ټول عمر دې تحریک سختۍ برداشت کړي دي مشکلات یې برداشت کړي دي د خپل قیام نواله تر د دې وخت پورې دې تحریک چې څومره شهیدان ورکړي دي او څومره قربانۍ ورکړي دي هغه د دې خیرې په تاریخ کې یو هم بل سیاسي ګوند یا تحریک دومره به خپله ستړې خپل جدوجهد جاري ساتي ټول ورک ستا او د سور بیرغ ځوانانو ته په خصوص توګه څه پیغام به ورکوئ خپل ورک ستا او خپل ټولو کتونکو ته او هغه خلکو ته هم بالخصوص چې که پاټۍ کې نم دي خو خیرخوا دي او پاټۍ سره مرسته کوي او ملګرتیا کوي هر پښتون مشر ته هر پښتون زلمی ته هر پښتون کشر ته او هر پښتنې مور ته او هر پښتنې خور ته او هر پښتنې لور ته زما پیغام دا دی چې موږ پښتانې اول مسلمانان یو الحمدلله بیا پښتانې موږ په دې خاوره مینو دا وطن او دا خاوره زمونږ ده زمونږ مقابله هغه قوتونو سره ده هغه خلکو سره ده چې هغه زمونږ مستقبل تباه کوي هغې زمونږ امن تباه کوي هغې موږ خپل اختیار ته نه پرېږدي د هغې قوتونو خلاف زموږ دا جدوجهد دی بالکل همت بینلی حوصله په ځای ساتی حوصله به کوو همت به کوو د جرأت مظاهره به کوو او خپل تحریک خو به انشاءالله تر څو چې ژوند نو جاري ساتو خو د 15 تاریخ پورې هیڅ قسمه کمی په خپلو هلو ځلو کې او په خپل کوششونو کې رانه والی تاسو به خپلې هلې ځلې جاري ساتی او تاسو نه به اول زه ستاسو درور او د کشر پیسیت خپل هلې ځلې جاری ساته ان شاء الله ساده پیخ کې نورم ورکرز ډیر شهیدان شامل به شکه چې په دې پیخ کې په ګڼ شمیر ځوانان زلمی مرګری موږ نه جدا شو او شهادت نصیب شو زما دعاګانې دا غي د درجاتو د بلندۍ لپاره دي زما دعا ده چې الله تعالی د هغې وارثانو له صبر او استقامت ورکړي او زما دعا دا ده چې د کوم مقصد دپاره د هغې وینه توی شوه هغه د دې وطن او د دې خاورې بقا ده الله تعالی دې په دغه مقاصدو کې موږ ټول کامیاب کړي او الله تعالی دې د هغې وارثانو له صبر ورکړي او خدای دې ورته دا ډېر لوی کمې د خپلو خزانو نه پوره کړي د یو ملګري د یو ورکر په غم کې تش شریک نه یو بلکې دا غم زمونږ غم دی زمونږ د ټولو غم دی.